बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राजम په دې ویډیو کې په تیره ویډیو کې تاسو دا زده کړل چې څنګه کولی شو د یو ټیک ټاک اکاونټ جوړ کړو. که چېرته هغه ویډیو مو نه وي لیدلي لاندې ډسکرپشن کې به وګورئ او که نه دلته پاس وګورئ او که نه د ویډیو په آخره کې دغه ویډیو وګورئ چې څنګه کولی شو. لومړنۍ ویډیو موږ همدا زده کړل چې څنګه کولی شو د ټیک ټاک لرنینګ لپاره د کمپیوټر لرنینګ لپاره ټیک ټاک اکاونټ جوړ کړو، هغه هم امریکنی. دا موږ زده کړل په دې ویډیو کې. په دې ویډیو کې په نن په دې خبره وکړو چې څنګه کولی شو چې په خپل کمپیوټر کې د authors of یعنې څنګه کولی شو د سیټینګ تشریح کړو. نن به درته سیټینګ تشریح کوم او ډېره ښکلې موضوع ده، باید تاسو یې ما سره په دې ویډیو کې زده کړئ او که دا چېرته تاسو زده کړئ نو شاید ډېره ګټه ورنه واخلئ. راځئ ویډیو ته انشاءالله ډېر څه به ورنه بیا هم زده کړئ. راځئ کروم ته به راشئ. تاسو کروم کې به تاسو خپل اکاونټ ته لاړ شئ، دلته به راشئ، سیټینګ باندې به تاسو کلیک وکړئ. سیټینګ کې لومړنی د منیج اکاونټ کې ډیلیټ، دلته ټیک ټاک اکاونټ ته ډیلیټولی شي. سیکنډ منیج کې بل اکاونټ انفارمیشن ریجن یونایټډ کینګډم. دا یونایټډ کینګډم ته بیرته نشي چینج کولی. ولې؟ ځکه تا دا جوړ کړی نه په امریکې کې. که تا چېرته ته وغواړې امریکا سوما ته چینج کړي، دا ته نشي چینج کولی. دا هېڅ هغه نه لري، داسې امکان نه لري چې دا ته چینج کړي. ودې لیدو دا نه چینج کړي. بل پرایویټي کې دې کې هم دومره خبرې نه دي لکه منیجمنټ کې. دا اکاونټ دی خلکو ته لاک وي، یعنې دا د لاک وي او څوک دی نشي کولی زما اکاونټ ته لاګین شي، زما ویډیوګانې دې وګوري، لاګین نه یعنې ویډیوګانې وګوري تر څو چې زه فالو کړی نه یم. دا اکاونټ باید تاسو دا ځای باید آف پرېږدئ. بل ډیټا، د ټیک ټاک اکاونټ دغه ډیټا ټول ډاونلوډینګ کول دا دومره ضروري نه ده، صحیح ده. بل ډیسکټاپ نوټیفیکیشن، یعنې تاسو څوک لایک درکړي، فالو دې کړي، کمنټ درته وکړي، ریپوسټ دې کړي، نو ته دا باید الاو پرېږدې. دا پرېښودل صحیح دي. بل push notification. First number your preferences. دلته ته راشي، دا به ټول باید آن ستا وي، ځکه که تا ته څوک لایک درکړي، څوک هغه درکړي، نو دا باید ستا آن وي. بل بزنس اکاونټ، دا یو ډېره مهمه خبره ده. دا باید تاسو خپل اکاونټ بزنس سایټ ته واړول، یعنې ستاسو اکاونټ باید بزنس وي، تجارتي وي، ځکه دا په دې باندې اکاونټ مخ ته هم ځي او ډېر اکاونټ په دې باندې ویریفای کېږي، مونټایزیشن کېږي، ګرو کېږي. دا به تاسو ډېر یو ښه سرچ کټګوري ته په دې کې د څه ویډیوګانې اچوئ. دې کې زه د ویب پکې نشته، ویب ډیزاینینګ، کمپیوټر ساینس پکې نشته، ساینس داسې به وکړو. دلته به یو وګورو چې دې کې څه دي، ایجوکیشنل دي، بل څه دي پکې. وایه انکار نه کوي، خو زه ایجوکیشن اینډ ټریننګ به ورته واخلو، ځکه په دې کې دومره شاید یې خو دا ماوس نه ریلوډ کېږي، نه پوهېږو. همدا ایجوکیشن
education ورته صحیح ده د به کنټرول کې د education and trading د become a business یعنی بزنس ته راشه زمونږ اکاونټ رجسټر نه وي که دا به ټول شاپینګ تا ته هر څه پکې راشي انتقال شي شاپینګ هر څه پکې وکړي ګوري که ته بیرته دلته راځي یعنی دا هر څه چینجبل شول او دا په ګیټ سټارټ دا په دې وکړه کې ستا اکاونټ د بزنس ته وړي ګیټ سټارټ business name ACEL United Kingdom ورته ورکړو UK United Kingdom business address London دتانا ټول انفارمیشن اخلي انګلند فیوریټ سټیټ سیټي دا مثلا یو سیټي ورته ورکړو لکه لندن و سیټي ورته ورکړو لندن کې بل زپ کوډ یعنی دینه به تیر شو که زما منی دلته به که افغانستان چې د وینو افغانستان دا ویل راځي که افغانستان یو دومره بلد استون افغانستان پکې نشته خو همدا به اوس ورته ورکو نو zip code Google ته وراشي google.com what is zip code of England good the United Kingdom is including England uses not zip code. Why zip code nalari? The zip code is UK 628 business number the ورته افغانستان ورکو business ID the this اړه یعنی الکحول اذر ورته ورکو ویب سایټ لري کنه نیکسټ کې ویب سایټ نشته دا نو select publish no دا ته دغه سیو عکس راکړه زه به ورته دغه عکس ورته ورکړم چې څه وایي دا به نیکسټ کوو موږ ته به سکیپ کوو تاسو مونږ زنګ ووهو څه وکړو موږ ته زنګ مه وهه دا زنګ نه دی مننه دا به ډن کوو زمونږ د بزنس اکاونټ هم جوړ شو پکې یعنی دا زمونږ انفارمیشن ول چې مونږ پکې ورکړه صحیح شو دلته بیرته ته راشه ته د بزنس هغه ته هلته به ګیټ سټار باندې کلیک کړې ځکه دلته اډوان ښه دې نه تېر شي دلته تا ته وایي چې ته اکاونټ ورته ورکړه ګډې وړې مسلې دي مشرب اکاونټ څه چې مهم یې هغه هغه تاسو ته زه تشریح کوم انشاءالله په بل ویډیو کې به په بل څه باندې خبره وکړو یعنې په اکاونټ کې نور مشکلات یعنی پیښې دي چې انشاءالله بزنس اکاونټ هم پکې اوس جوړ کړو انشاءالله په بل ویډیو کې به په بل څه باندې خبرې وکړو انشاءالله په بل ویډیو کې به بیا هم ګورو دا چینل در سره سبسکرایب کړئ بیا هم دغه اینډ کې زمونږ فرست ویډیو وګورئ خدای په امان